محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد افضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم عليه. والذین هاجروا آکسان چه ہجرت کردے فی سبیل اللہ پلار دان اللہ کی ثم قتلوا گیا شہیدان پیشوی دی پا جہاد کی او ماتو یا مرشوی دی پا تبعی مرگ باندے لَيَرْزُقَنَّهُمُ اللَّهُ یقیناً رزق بور کے دیتا اللہ تعالی رزقاً حسنا بہترین رزق پا جنت کی ذکر جدی ترک وطن کرے دا اللہ دا رضا دا پارا دا اللہ دا پارا مہاجر شوی دی نکہ بیا شہیدان شوی دی نو ہم دا مرگ دا اللہ پنس قبول لے اکا پتبعی مرگ مر شوی دی یو قربانی پر کردے وطن پر خود لے اللہ دا پارا. وَإِنَّ اللَّهَ يَقِينًا اللہ تعالیٰ لَهُ خَيْرُ الرَّازِقِينَ دا اللہ تعالیٰ بہتر رزق ورکون کے دے لَيُدْخِلَنَّهُ یقیناً داخلی بدویل اللہ تعالی مدخلا یرزونه دا سے داخلہ چل دیبت داخلی اغا انداز بقی یعنی with full protocol بے اللہ تعالی جنت داخلی with full protocol بے اللہ جنت داخلی فرشتہ برازی سورلی بورتا پرووائڈ کی دیبا بطور ریسپیکٹڈ ڈیلیگیٹس اللہ طرف تروانی جنت طرف اور چلے جنت دروازے تو ارسی مانتا فرشتے بورتا فل پروٹوکول اور کی پریزنٹیشن بکی ہوتا ہے. وسیق الذین اتقوا ربهم الى الجنت الزمرا اللہ تعالیٰ سورہ زمر کے وہی کہ متقیان خلق دیبا بوتے شی جنت تا دو گروپون شکل کے حتی اذا جاؤوها وفتحت ابوابها کہ دیم تراشی دروازے با آلریڈی دیتا کلاو شویوی وقال لهم خزنتها گارڈ چی علتا کم ولاڑی ای بورتی سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین ای بورتا پریزنٹیشن کی سلام بورتاو کی چلا دیتا دیر پاک خانا کی. لَيُدْخِلَنَّهُ یقیناً دویل بداخلِ اللہ تعالی مدخلا یرزونہو پدا سے داخلی صورت کی چاہت داخلی شکل بردوی خوخوی وَإِنَّ اللَّهَ یقیناً اللہ تعالی دا حلیم العالم دے حلیم دیر بردبار دے دیر بردبار دے. ذالکا دا خبر دا ومن عاقبا بمثل ما عوقب بے ومن عاقبا چاچ تکلیف ورک چاہتا یعنی بدلے وارستا بمثل ما عوقبا مثل دا آغا چی دلکم تکلیف ورک شکل دے یعنی ایکول ریٹالیشن ہوگا سنگے یعنی برابر بدلے وارستا برابر ایکسیڈ نکلا یعنی دستا یو پڑا کور کڑے دب بیا پزمکر آواز و دفاس تکین آستا و مرے بانی والا زہر کو کہ سادن ہو باسا ندا خود ایکسیڈ کول دا ناروا دی نا خو یو پڑا کے در کڑا یو پڑا کے وارستا. ومن عاقبا اچاچے بدل وارستا فمثل دا آغا عوقب بے چھ دسرکم تکلیف ورکڑے سے ہو ثم بغی علیہ خو بیا پدویم در بیا پہ زیادے ہو شو حالانکہ در زیادے نا ایک دوسرے بدلا واسطا کچھ اچانے بدلا واسطا اگر پہ پدویم در زیادے ہو شو. لَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ یقیناً امداد بقید فرا اللہ تعالی ان اللہ یقیناً اللہ تعالی لغفور غفور عفو کون کے دے بخون کے دے عفو کون کے دے او بخون کے دے. سورہ الشورى سورہ ندابوی پینزویشتم سپارہ کی دا آیت نمبر 6 دیشنے والے مسئلہ بواضح ہے. فما اوتیتم من شیئن آغا چتال تدرکشوی دی دنیا کے سشے چونتے
جائیداد دے، کور دے، موٹر دے، خزہ دا، بچی دی، پراپرٹی دا، بزنس دے، جاب دے، سچم در کشی. اللہ تعالیٰ فرمائی فمتاع الحیات الدنیا دا انٹرٹینمنٹ دے، دا مزیہ بستلی پجون دنیا کے، نتھنگ ایلس. دا پسے دے دا جوان انجوائمنٹ دے، کور دا جوان انجوائمنٹ دے، خزہ دا جوان انجوائمنٹ دے، بچی دا جوان انجوائمنٹ دے، پراپرٹی دا جوان انجوائمنٹ دے، جاب دا جوان انجوائمنٹ دے، خموٹر دا جوان انجوائمنٹ دے. صحیح. وما عند اللہ او آچ اللہ سخدی خیر اگر دیر بہتر دی و ابقا او ایورلاسٹنگ دی، اگر دائمی ابدی دی. نو دنیا کے سچی دی سڑے دے لگی زبا ابدن پا دی دنیا کی بدا ٹر سنو ما سرے. صحیح. کل سڑے خمالداری آلہ فسرن دا سے افت راشی چی غریب بیکو راشی اور بی امریکہ اور دیر پر بیکو راشی. صحیح. لاڑ موٹر لاڑ ختم شد، بزنس ختم شد، فل زمانگا ڈاکٹر صاحب دے بسا چاہ سوکا غریب نار تلاڑ ارسو یو لوی محالی جوڑ کڑے وہ لسط گارڈنگ ور سرا. صحیح. خدا رحم تو کی دا سے دین طرف تغیر توجہ نہ. صحیح. اگر بس صرف میٹیریلز کے انخطر. صحیح. انا اس کنفیوز اس در اللہ رحم. صحیح کہاں سے بگا دا دنیا پر دندوں کے جو راستے ہیں بس سڑے لے والے کرشی لے والے انجام دے رہے. بلکہ دا سمجھے چوز دا پراپرٹی دا بزنس دیر کو بڑا تلے نہ زمانگا بلا ڈیرو پختنون و جوانانو ایت دا ریل اسٹیٹ کی بزنس شروع کئی کنا. ہاں دا سودی کاروبار کی کیونکہ آپ ملین کور واپ کیا تو 2 ملین اس کو آلہ فسرن آغاز سے پکتر آلہ سٹاپ شو ایسا بس سٹاپ شو پیمنٹروں نے پورا کی پیمنٹروں نے پورا دونوں جوانان زرطا سفل پختانہ پورا شما کنفیوز دی آئیلی وری دی آئی سانگا پنگا ہو. فما اوتیتم من شیئن فمتاع الحیات کہ سڑے بیازان کنٹرول کو رہے دیشی چیو سٹیٹس اور رسو. صحیح. او آلہ دیو جنا دا میان روی دا دیو بہترین شئے دے. میان روی دا زان بیلنس او متوازن ساتا چاہے دیر شئے سر زان بیلنس او متوازن ساتا چاہے کزان دے برا بوتو اس پتہ نہ لگی سشوٹی سر سشوٹی نہیں کیونکہ پکا ترڑی بس لے ونے بھائی. فما اوتیتم من شینا چه در کشی تاستا سشے چون دے فمتاع الحیات الدنیا دا مزاغستر دی دا جوند دنیا وما عند اللہ یا چه اللہ سخدی خیرون غدیر بیتر دی و ابقا او دائمی ابدی ہمیشہ دا پارا پاتی کی دن کی دی. اس دا دنیا دولت نہ سڑے ہمیشہ پاتی کی دی نہ وفر دولت ہمیشہ پاتی کی دی. حضور علیہ السلام فرمائی کہ دنیا اور دا فلکچویشن نہ عبارت تے یصبح الرجل المال غاد ورائق. پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ دنیا سے دنیا لفظ سبانی بیگانی دی تذہی دی لفظ وایا لا سبانی بیگانی دی. سہر بد سڑی کی فیت گئی ماقام سٹاک بیڑا کر کشلی کوئی پورے ہوں بائے گا. وما عند اللہ چه پنیز دا اللہ دی دا بیتر دی ابدیو ہمیشہ پاتی کے دن کی دی. خدا چار پارا دی للذین آچار پارا آمنو چی مان راوڑے دے وعلا ربیم اپفر پروردگار بانے یتوکلونا پوخ توکل او اعتماد لری. اید دنیا پر شیونا اعتماد نلری دنیا شیونا دا ضرورت گنی اعتماد یہ وعدے پچاوی تو اللہ بانی. والذین او آکسان یجتنبون کبائر الاسم چیزان بچ گئے دلویو گناہونا والفوائش او دگندکار بد اخلاقی دکارون نزان بچ گئی. دوستانا بد اخلاقی دکارون بربندی دل بے حیائی فحاشی غریانی دکارون نکئی. وَإِذَا مَا غَضِبُوا أَكَلَتِ فَغُصَشِي وهم یغفرون ندی بخنہ کئی چاہتا تو غصشی نسو کی ہوتا بخنہ ہوتا کی نو پرابلم. والذین استجابوا لربهم او آکسان استجابوا لربهم چه دی پازیٹیو آنسر و مثبت جواب کئی پروردگار تا خدای وہی دموز وقت ہے وہی لالو اللہ تعالیٰ وہی زکاة در بانے لازم دے وہی دا ورکون اللہ تعالیٰ وہی دا رجوع میں وہی خدا اللہ تعالیٰ وہی دا
بل مرګر استاد امداد محتاج دی امداد ورسره کوم دی بل مرګر سره اعانت کول پکار دي د کوم ورسره ها ستاره رشتہدار استاد اعانت محتاج لیکن موږ کوم دې ته وایي پازیټیو ریسپانس مثبت جواب څه مثبت رد عمل واقاموا الصلاة اقائميمز وامرهم شورى بينهم عددوی معاملہ پا باہمی مشورہ روانی وامرهم شورى بينهم معاملات پا باہمی مشورہ باندھ روانی ایون پا کور کی مشورہی نظام ڈیولپ کری کور کی ہم سکڑی شوراوی نظام ڈیولپ کری اگرچہ ٹول گھٹا نہ کئی اور پا شورا کے ٹول مطلق پا شورا کے ٹول کی نہیں کور معاملاتوں کے ٹول کی نہیں صحیح یعنی بعض اوقات دو کسان داسی چیرې څه ګټه مټه نه کوي خو د کور ممبران خو دي ها نو چې دا نور کسان څه فیصله کوي نه ته وایي راشه کنه تاسو هم خپله رایه پکې ورکوئ څو دا کور خرڅ کړو مسجد سره خاطه کور واخلو صحیح څه مو خیال دی دا وین خرڅ کړو بل وین واخلو فار ایگزامپل په معاملې په شورایي نظام نو هغوی ته هم لږ احساس کېږي چې زمونږ هم څه ویلیو شته دی زمونږ هم څه ویلیو نو هغوی ته په خپل نظر کې ځان سپک نه ښکاري کنې بیا خو هغه د ځان زمونږ نه څوک تپوس کوي چې داسې وایي که نه زمونږ نه پکې څوک تپوس کوي نو هغې سره نفرتونه ډیولپ کېږي وامرهم شورى بينهم ومما رزقناهم او آغا مال چې موږ دوی له ورکړی دی ينفقون د هغې نه خرج کوي په ځان باندې کوي په بچو باندې کوي په دوستانو کوي په رشتهدارو کوي په غریبانانو کوي د الله لار کې کوي صحیح ډیپینډ اوس بعضې خلک داسې چې الله لاره کې خرچه ډېره کوي خو ځان له لږې تېروي صحیح بچو باندې لږ ډېر سټینګي وي داسې لاسې ټینګ نیولې دا خبره نه ده حدیث کې راځي پیغمبر علیه السلام ته یو صحابي راغی ورته یې ګیزه صرف نیک سره ویزه چې چیرټي کول غواړم پیغمبر علیه السلام باندې چیرټي خو تا همیشه کې دې کړه چې د کور شروع کړه ځکه کور کې لږ سخت کور کې لږ سخت یعنی فار ایگزامپل هفته پس به یو ګیلن پای راغله شو ده هفته پس یو ګیلن راغله صحیح فار ایگزامپل پیغمبر علیه السلام ته 10 ګیلن راغله مجموعان دي ټولان دي فار ایگزامپل بقره دی باندې بس شکر در اورته یې اوس ور پسې ستاسو بس شروع کړه والذین استجابوا لربهم کسان چې هغه مثبت جواب ورکړي پروردگار خپل واقاموا الصلاة اقائميمز وامرهم شورى بينهم ارضی معاملہ خپل میس کې مشوره باندې روانه او مما رزقناهم ينفقون او هغه مال چې موږ دوی له ورکړی هغې نه خرج کوي والذین کفان اوس وړاندې الله تعالی وایي چې واذا ما غضبوا هم یغفرون کله چې دی غصه شي نو دی بخښنه کوي چې غصه ورشي نو بخښنه کوي اګنور کوي صحیح نو د دغې آیت نه خدا پته ولګېده چې د دې معنا دا ده چې بس وکه خلک دې ته د یو بخ وایي نو ورته دا بل ونیسي او بخښنه کوه نو که په دې دا خو بل خلک لور ونه کړي یو غاښ په دې پټکې باندې چې دغه عمل دې شروع کړ نو الله تعالی وایي نو دیټس آلسو الاؤډ ډیپینډ صحیح چې واقعي موقع ته به ګورې د دې وجه فرمایي چې والذین کفان اذا اصابهم البغي چې کله دوی ته ورسېږي ظلم یعنې زیاتې ورسره وشي هم ینتصرون الله تعالی وایي دا هم د نیکو خلکو پہچان د انتقام اخلي دی بیا څه کوي د انتقام اخلي بدله اخلي نو دا ډیپینډ چې اوس معامله دې څنګه سړي سره پرتې ده نو بعضې سړی داسې د کیریکټر والا سړی تا سره زیاتې وشي څوک یې سره زیاتې وشي خو ته پېژنې چې دا دومره کیریکټر والا سړی دی که دنه دې بدله واغسته دا د در لپاره کافي سزا نه ده دا د لپاره کافي سزا نه ده که دې دې معاف کو دا داسې سزا ده چې دې به ټول عمر ټارچر کېږي ځکه دا سړی کیریکټر والا دی صحیح نو دا د کردار خبره ده اوس هغه سړی دومره بیدار ضمیر لري چې هغه وایي چې ما خو د ډاکټر ذوالفقار سره زیاتې وکړه صحیح هلته ما ته معافي وکړه یا سبحان الله بیا چې ذوالفقار ناست دي هغه د وړاندې خبره هم نه کوي هغه د وړاندې هغه وایي ما باندې زه غرم احسان دی صحیح نو تر هغې بدله کې هغه تعالی پړک درکړی او تا دې پړک واغسته ته بیا خره پخره شوی موږ په اوتو کې وو چې خره پخره شوی صحیح نو خره پخره کوو مزه یعنې داسې چې هغه سړی هغه ته احساس شي دې سړي خو زه مړ کړم مونږ وو پښتو کې داسې چې دې سړي خو زه پاک په ژوند دې مړ کړم
پاک دا زمونږ د پښتنو کې ډېر ښه صفتونه ټول صفتونه مونږه سکړه صحیح شو دا ټول صفتونه دا د غیرت پیداوار دا د څه پیداوار دا برانچ ټول د غیرت ما پرون مرګو ته ذکر کو د درې په پاره درناس نو ورته مې مونږ ته غیرت کو نو مې د پښتون د غیرت والي در پاتې کی هیڅ شی ورته نشته بیا وَإِذَا مَا غَضِبُوا يَغْفِرُونَ وَالَّذِينَ إِذَا أَصَابَهُمُ الْبَغْيُ او کسان چې کله دوی سره زیاتې وشي هم ينتصرون دای بدلا اخلي څنګه بدلا اخلي وجزاء سيئة مثلها ابدد بدای برابر په برابر بدیدا بدد بدای سره برابر په برابر بدیدا چې یو پړک درکړې نو یو پړک ورکې یو پړک درکړې یو پړک ورکې او دا نه چې خې کوش کې چې ولې د خټو په دا وینای کې ورولې بیا په پاسه دنګوي چې تا پاغه نه دا خو بیا ځاتې وجزاء سيئة مثلها والله تعالی فرمایي اوسم نوبل کیریکټر دا دی چې معاف کا خود بعد اوقات د دې معافۍ د وجې سړي ته مصیبت پیښیږي چې هغه سړی دومره بد اخلاقه سړی وي که په هغه ځان غلی که نو مونږ دا بیا داسې بد اخلاقه یې سبا درکړه کور ته راننوځي تصدیق کنه بعد اوقات نورم شیطانی کوي نو مونږ ورته دغه د اسراف کا وړي تا باندې هوا بدلېږي که څه نو پکې باندې څه فمن عفا چاچ عفو کړه واصلح اصلاح د عمل اصلاح وکړه فمن عفا چاچ عفو کړه واصلح اصلاح وکړه فاجره علی الله نرد اجر ثابت دی الله باندې انه لا يحب الظالمین خبردار چې الله تعالی نه خوښي ظالمان ظلم مکوي اوس چې الله تعالی وایي چې عفو کړه اصلاح وکړه نو د اجر په الله ثابت شو نو بیا دین کې راځي دې معنی دا چې بدلا غسل منسوخ شو د بدلی غسل جواز نشته نو الله وایي نه جواز خپل ځای permissibility is there ولمن انتصر بعد ظلم او چاچی بدلا غسل پس د دې چې ظلم ورسره شو پاولایکا نو دا کسان ما غلی من سبیل نشتره دبانی اصلاح د مواخذه او د گرفت دې بلیم کوما تو صرف انتقام غسطرے سیکڑی انما السبیل علی الذین خبر دادا چی لار دا گرفا کسانو دا یظلمون الناس چی داوی عادت دارے چی زیادے کئی خلق سرا ویبغونا ابغاوت کے ازما کے بلا وجہ اولائک لهم عذاب العلیم دا کسانو پر دردناک عذاب دے ولمن صبر او چاچ صبر کو وغفر ابخن اکڑا ان ذالک لمن عزم الامور دا اولو العزم خلق کار دے دا چا کار دے دا اولو العزم people of strong will چې چا مضبوط عزم وي هغه دغه کار کوي همیشه پیشنس stability او بخنه کوي خو پته ولګیلا چې highly recommended خدا دی چې بخنه وکړه highly recommended دا دی حق دا دی چې بخنه وکړه خو ډیپند کوس هغه سړی داسې وي چې کله باندې خاموش وي یا سبحان الله حضور بد اخلاق سره دی چې دې به کوټ کوم بیا پریږدي نو ته بیا الله تعالی اوس بدلا واخلنه څوک اوس بدلا واخله سړی صاحب کا سړی صاحب کا کني دین خو تعالی یو پرځ ده کبر سړی کار باندې کوته نو له عذاب وکړي صحیح واپس پر سبق ذالک دا خبر دا ومن عاقب او چاچ سزا ورکړه بمثل ما هو کې به ومثل دا آغا چې سزا ورکړې شوی ردتا ثم بغي علیه خو بیا ورسره زیاتې وشو لینصرن الله یقینا دسر امداد کے اللہ تعالی ان اللہ لغفور غفور یقینا اللہ تعالی غفور کے ان کے ابخن کے ان کے دے اس بلتا یو آیت کی دارا دی اللہ تعالی فرمائی چھے کہ دو کسان اگوی یو بل سر جنگ کئی دو گروپونا دا مسلمانانو یو بل سر جنگ کئی نو اللہ تعالی وہ ان دونوں مسلمانانو ذمہ داری دا چھے اگئی اصلاح کی دونوں مسلمانوں ذمہ داری دا چھے دا اگئی اصلاح کی اصلاح پس شرائطوں کی امپاسبل ہے پہانا ممکنہ طریقہ چھے اصلاح کو لشے یہ
یو سره زیاتې شوي سړي موافق خدای لپاره صحیح د یو مال ته نقصان سړي خدای لپاره معاف کړه نه مال یې د $100,000 نقصان نه کړی دی اوکې ټیک ده $100,000 ورته چې 15,000 ورکړه فریدانه صحیح بس شابه دعا کوي اسلام په دې کې صحیح او کله پیسې کې حساب یا به اسلام کې بیا په سره پاتې تختی صحیح او الله تعالی فرمایي چې اصلاح کې خدا پاسبل وی او ممکنه لارو ګور او اصلاح وکړه خو که اوس د اصلاح نه بعد یو ګروپ بیا را پاتې د بل ګروپ سره ځاتې وکړه نو بیا الله تعالی د دغه اصلاح کوونکو مسلمانانو ذمہ داری له ګولې دا اوس به دې مظلوم سره ودرېږي د بل له خوا ورکړي اصل په اصلاح نه ده چې تاسو په حیثیت د مصلح ناس اصلاح دی وکړه د اصلاح نه پس اوس هغه سره هغه ځاتې وکړه چې هغه ځاتې وکړه اوس ته بس دا خو یو بل سره پوه شي چې یو بل سره پوه شي تاسو بیا څه کارو ته بیا سره مې کې ناشته خبره دې کې رااله واپس سوره ممتحنه أنا سورة حجرات امتحننا حجرات النص شارك ده قارك كلمة شبابيشتما قارك حجرات أو شبابيشتما پیدا مکر 1500 وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ كَذَّبُوا غُرُپُنَا وَدَلِ د مؤمنانو اقتتلوا یو بل سره جنگ کوي یو بل سره څه کوي پیدا مو آیت نمبر 9 وَإِن طَائِفَتَانِ اكَذَّبُوا د مؤمنانو اقتتلوا یو بل سره جنگ کوي فاصلحوا بینهما اصلاح کوي د دوانو میاس کې سو کوي اصلاح او د اصلاح لپاره تنازل کیږي د حق نه تنازل د حق نه د صدور وړو فقهاو په نسبانه جایز دی حالانکه زما فار ایگزامپل $15,000 دی او جنگ د پاره باندې زما فرید جان سره شته نه دا ونه کوم فار ایگزامپل صحیح او ساجباری او نثار احمد او شیخ شاه دای میاس تراوه چې دا خو خبر نه ده ستاسو اصلاح اوس ډالر خو $15,000 دی ډالر $15,000 and he has to pay it هغه داوته مداري چې پوره کی هغه دې ته تیار نه دی ایدا بیا او دې فیصله وکړه په 2,000 فیصله وکړه په سمانه په 2,000 اوس دې معنا دا چې د $15,000 په دومره ټاپ باندې ناس دومره کثر دې ته وایي تنازل کثر کوي څه شي تنازل اوس د چا مال دغه ډراپ کو د شرعنه کار نه دی څه کار د چا مال بلا وجه غصب کول او کنټرول کول او سود ته خدای ناروا ولې ځکه چې اصل رکوع به ځکه مله $100 څه شي سود ناروا ولې ها چې دا سلو پسې ځکه مله $100 خلک دا څه شي دا د باندې څه خرڅ کوي اور دې ګراله اوس نو کې دغه $100 ته بلا وجه اصلي د دې وجه سبحان الله تعالی دومره لوی لعنت ویلې او پیغمبر اسلام دومره لوی لعنت ویلې اوس پریجان دغه $3 کی اشاره کوي اخر دایره څه بدل کی اشاره کوي یعنی هغه $100 چې دومره لعنتی کار دی دا $3 خو بدانه نه زیات لعنتی کار وي صحیح خدا هغه کانټریکټ حیثیت بل دی او د دې عقد حیثیت بل دی انت ایکسپلایټیشن دی دلته اصلاح بلډ شیک کنټرول کول دي صحیح نو څلور ورو فقاو د جواز په خبر کوي چې جدا جائز صحیح نو صلی الله تعالی په اصل خو د دې وجه کنډیشن لري چې په څه ممکنه طریقه باندې بس اصلاح وکړه ممکنه طریقه باندې اصلاح وکړه خو څه د اصلاح نه بعد فاین بغت احداهما على الاخرى کذیاته او کيو گروپ بل سره فقاتل التي نو بیا جنگ کوي هغه گروپ سره تبغي جزاته کوي حتا تفیه الى امر الله تر دې چې غي واپس د خدای حکم ته د خدای فیصله ته الله تعالی وایي دا هغه زیاتی کوونکی گروپ مقابله کې تو مدرکه دی بل گروپ سره چې اوس موږ ټول ستاسو مخالف اوس موږ د پښتنو وطن کې دا جرګه سیستم مضبوطم دورا زکوي چې الته بیا جرګه والا هغه مظلوم گروپ سره ولاړی صحیح دا خپل گروپ د مړي جنازه نه کوي قبر ته رسول الله صلی صحیح څوک پر فاتحه ته نشي دا مړي څوک راځي سړي زوی نه صحیح نو دا معاشرتي بندونو مونږ راټینګ کړیو چې نه
دو درې سپین ږیري ناستو مشران ناستو ای زمونږ فیصله کړې ده ای زمونږ فیصله کړې ده او کوم سړی چې کور ته راشي او ښځه پې سترګې راوباسي چې هسې فیصله کړې ده صحیح ده او غریب واپس کړي غریب واپس شي زمونږ عزیزانو کې وزلو خدای دې وبس اوس نه هغه دغسې په مصیبت اخته هغه په مصیبت اخته یعنی فیصله مې وکړه بهر چې کور ته به راغی په سترګې راوویستې نو بیا په غریب واپس یې مونږ لکه مونږ چې مایند هم بدل کړه مونږ مایند چینج کړو نو هغه بیا په دې مشهور و که چا باندې ورته شی وقرضو یعنی که شراب ورته مې کا کور دې تپوس کړی دی کاکا وی تا کور تپوس کړی دی ځکه چې بیا بس پکېږي ذلیله کېږي ما ښه خبره ده مشر سړی چې ذلیل نه شي صحیح فَإِنْ بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى كَزِيَادَةٍ وَكَوْ یو د دې دواړو دې بلې ډلې سره فَقَاتِلُوا الَّتِي او داسې سړی د هغه بیا یعنې یو سړی چې خپلې خبرې باندې ودرېدی نه شي حالانکې زمونږ د پښتنو یو ضرب المثل ستاسو وطن کې وو که نه صحیح یو سړي به فیصله وکړه بیا بل سړي ورته زیات آفر کو بل سړي به ورته زیات آفر کو چې دا شی زه تا نه په ډبل قیمت باندې اخلم صحیح هغه وی نه ما پر جان سره ژبه کړې ده پیسې درکړې دي نه پیسې نه درکړي ژبه مې کړې ده نو چې پیسې نه درکړي نو مونږ پښتو کې وایي چې ژبه پرېښودل او ښځه پرېښودل یو شی دی مونږ وایو څه چې ژبه پرېښودل او ښځه پرېښودل خو ښځه هم خلک پرېږي نو بس ژبې خوا ثانوي دي صحیح پخوا د پښتنو وطن کې د ښځې پرېښودو تصور نه و کوو نه چاته دا تصور نه و چې څوک به ښځې ته طلاق ورکوي صحیح هر څنګه ژوند چې دی بس تېرېږي به خو د طلاق تصور نه و په هغې باندې خو خاندانونه به یې غمېدل زمونږ غلي کړي یو زمونږ خور راته کېنولې ده لور راته کېنولې ده د اکا لور راته کېنولې ده نو په هغې باندې خو بیا کم نسلونه جنګ چلېده خاندانونه به تباه شو اوس خو ټول څه ګډوډ دي صحیح اوس مغربي کلچر ټوله دنیا ته ورسېده صحیح فَإِنْ بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا او زمونږ ټول هغه نام هم بدل شو هغه ویلیوز اقدار او اخلاق مو ټول بدل شو لانا پته ولګو کله به لور خور واده کړه نو جنګ جګړه خود کورو کې راځي او هغه برانه صحیح نو پلار مور ورته وی پروغه دا کور دی قرآن داستا کور نه دی صحیح مونږ به دلته نه جنازه د خاوند کور به سره صرف جنازه به راړو دغه ځای قبر ته نو تیار هغه بیا گزاره کوله ادروایز خو هر انسان کار خبر ځان ته نه غوډري او دوره د رفتار او ژوند نه تیریږي ګذنه وکړه صحیح نو خو موږ مور پلا ورته وو او سوچراله اټیلې دلاله هر څړي ځامن کړی نو په هغه به حساب جوړ کړو خپل خور نه دې کور وان دا څه کنه کیسه سوي دا څومره حماقت دی الله یعنی دا د حماقت څخه فَإِنْ بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي كَزِيَادَةٍ وَكَيَوْدَ دَيْدْوَانُ عَلَى الْأُخْرَى بَلِدَلِ سَرَ فَقَاتِلُوا الَّتِي نُجَنْگُ كَيْ تَبْغِي الَّتِي غُرُبْ سَرَ تَبْغِي چِزِيَادَةٍ كَيْ حَتَّى تَفِيَ إِلَى أَمْرِ اللَّهِ تَرْدِي چَغَ رجوع کی دا اللہ حکم تا فَإِنْ فَاتْ رجوع يُكْرَ فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا اس کا گروپ بیا سرنڈر شو وہ دا خو میٹول کلے مخالف شو دا خو میٹول کلے اس سبق کوم کلے با پریدم کلے پری خودل خو مشکل کار دے دا خو میٹول کلے مخالف ناغو یا زمان کو بارا بسمان زیادے شوی زمان کو بارا مونگ لے اصلاح ہوئی مونگ زیادے کردے مونگ لے اصلاح ہوئی اللہ تعالیٰ ہوئی دے اصلاح بعد زیادے کردے نو اس با کنڈیشن بھی پچھے دوستی سمر زیادے کردے دا غی پنشمنٹ پہنچے سمر زیادے کردے دا غی بس اور کے سزا بور کے دا غی پینلٹی والا سے فَإِنْ فَاتْ فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا بِا اصلاح کئی نرددوئے کہ بالعدل دا انصاف تقاضو باندے چنا دا غوی عزت مو ڈیمیج کردے صحیح دا غی پراپرٹی مو ڈیمیج کردے دا نو دا اس نشتے پکے چیزا خدای پارا بتاسو معاف کی خدای پارا پڑھونگی تاسو اوبر معاف کرو صحیح پاگا خدای خطاسو ورزان در ٹوپ مو ہوگی دا خدای پا فرمان خطاسو ور پوری ہوتے
نو اوس باندې عدل تقاضی پوره کې دومره ټیم دی ورکړي دومره شی پوره کې فین فات کدی رجوع کا فاصله و بینهما اصلاح کئی مزد دی دوارو کی بالعدل دے انصاف تقاضا بانے و اقسطو انصاف کرو ان اللہ يحب المقسطین یقینا اللہ تعالی خواہی انصاف کرو کی واپس پر سبق دا چه ذالکا ومن عاقبا چاچ سزا ورکرا بمثل ما ہو کے ببے فمثل دا آغا چه سزا ورکرے سے ودتا ثم بغی علیہ او بیاور سر زیادے اوشو لینصرن اللہ یقینا اللہ بے امداد کی ان اللہ یقینا اللہ لغفور درگزر کون کے دے غفور بخون کے دے ذالکا بأن اللہ داردی وجہ چه اللہ تعالی یا غزات اس اللہ تعالی وجہ دا حکم دے and you have to follow that دا حکم دا خدای با فالو کے دا دی حکم اتباع وکے ولی ذکرنے کے اتباع نو خدای دا طول کائنات و مالک کے بعد تپوس کئی دا غنو چر تقتیریم نشی دا رو دشپر آغا پا حکم چلی گی ذالک آداد دے وجہ چا اللہ تعالی یولد اللیل ننباس اشپا فی النهار پروس کی نو روز اگدشی او دشپی سیسا دا ورز کول شی وَيُولِجُ النَّهَارَ أَنَنَ بَاسِ وَرَسْ پشپکے وَأَنَّ اللَّهَ سَمِيعُ الْبَصِيرُ ادار دے وجہ کہ اللہ تعالیٰ اوریدن کے دے آواز کون کے دے ستاسو نگرانی کری ذالک آداد دے وجہ بِأَنَّ اللَّهَ یقینا اللہ تعالیٰ والحق اللہ تعالیٰ حق ثابت تے وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ او یقیناً آغا معبودان چه دیور تاوازن کئی بغیر دا اللہ نا هو الباطل دا طول باطل دی وَأَنَّ اللَّهُ دا چه اللہ تعالی هو العلی دے لوی دے ذات پہ اعتبار الکبیر او لوی دے صفات پہ ذات دیر لوی دے اٹریبیوٹ سے دیر لوی دی علم تر آیاتن گوئے ان اللہ چی یقینا اللہ تعالی انزلا نازل کری دے من السمائی دوریزنا ما ان ابو فتصبح الارض نو اگر زمکا یا اگر زمکا دے ابو سر مخضرتن شنا وان ان اللہ یقینا اللہ تعالی لطیف دیر مہربان او بارک بل دے خبیر او خبردار دے لہو ما فی السماوات دے اللہ دا پارا دی آغا سچ آسمانوں کے دے او آغا سچ ازما کے دے وان اللہ یقینا اللہ تعالی لہو الغنیو دا اللہ تعالی بے حاجت دے الحمید مستحق دا تعریف دے اے مستحق دا حمد و ثنا دے علم ترى آیاتن گوئے ان اللہ چی یقینا اللہ تعالی سخر لکم تابع کری دستاسو ما آغا شیونا فی الارض چزما کے دے نظمکا اغینا تا فائدہ اخلی ونی داغینا تا فائدہ اخلی زناور داغینا تا فائدہ اخلی دریابونا و سمندرونا داغینا تا فائدہ اخلی زما کے دنن نوزی و گیسولین و منرل داغینا اللہ تعالیٰ وی دغا خداینا چی دا ٹولا سے تاز سبجیکٹ کھڑی دی تاغتا شریف پیدا کہ شرم نظر بتالا علم ترایا نگورے تو ان اللہ چی یقینا اللہ تعالیٰ سخر لکم تابع کرے تاز پارا ما فی الارض آس جزما کے دے والفلکا او شپ سمندری کشتہ تجری فی البحر کہ داروانی سمندر کے حکم ڈالا ویمسک السماء اب بنساتی اللہ تعالی اسمان انتقا محفوظاتی اللہ تعالی اسمان دینا چرا پریوزی حلال عرض پزمک باندے اللہ باذن مگر پیغم دا اللہ تعالی چی او وقت برازی چی اسمان با پزمک باندے را پریوزی اس اللہ تعالی محفوظ ساتھ رہے نو اسمان را پریوزی نیچا ٹوٹا را پریوزی ٹوٹلین را پریوزی ان اللہ یقینا اللہ تعالی بالناس وخلق باندے لرؤوف دیر مہربانی کون کے رحیم اور رحم کون کے دے وهو الذی ودعا اللہ اغذات دے احیاکم جتا سلے جوند کرے دے ثم یمیتکم بیا بتا سمرے ثم یحییکم بیا بمجوند کرے وان الانسان یقینا انسان لکفور دیر نمن کے دے ان الانسان لکفور کفور مانا دیر نہ منن کے لئے
لکل امت جعلنا، اس اللہ تعالیٰ فرمائی چې آسمانی دین کې اللہ تعالیٰ د مختلف قومونو دپاره مختلف طریقې د عبادت کوي دي، صحیح خو دي مختلف طریقې د عبادت. نو اللہ تعالیٰ وایي چې اصل کې هغه طریقه مراد نه، حکم د اللہ تعالیٰ مراد دی. صحیح. نو صلی اللہ تعالیٰ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته وی بیت المقدس ته مخ کا ورونس کوا، نو بیت المقدس ته مخ کو یکا یک حکم راغی د مانځه دوران کې وی بیت المقدس نه مخ واړو بیت الله طرف ته. صحیح. نو کو اوس کوئی چې نه بیت المقدس داړو باندې قبله وا زه مسلمان بیت المقدس طرف ته کوم چرته بیت المقدس اخو خپل ایمان دوستي اب خپل ایمان دوستي. لکل امت دهر امت دپارا جعلنا منگا مقرر کرده منسکن یو طریقه ده عبادت الناسکو چه دای داغی طریقه بان عبادت کون کی دی. نو اللہ تعالیٰ وی یهودو تداغی زمانہ کے موجودہ حکم کرو، عیسائنو تمہیں سے شرائع بدل کر، نو علیہ السلام قوم تمہیں سے شرائع بدل ورکلو، لکہ آدم علیہ السلام بانے روزی لازمی وی د دیالسمی سوالسمی او پینځلسمی په هرې میاشت کې ایام بیض وی ورته. ایام بیض معنا سپینې ورځې، ایام بیض ورته وایي سپینې ورځې. نو سپینې ورځې ځکه دي چې شپې سپینې وي، سپوږمۍ مکمله وي. نو د ایام بیض روژې په الله تعالی فرض کړې وي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به هم د رمضان نه وړاندې د ایام بیض روژې نیولې، اتباع د آدم علیه الصلاۃ والسلام به کوله. د هرې میاشتې دیارلسمه څوارلسمه اوس مستحب دي. صحیح. نو د آدم علیہ السلام دغه روزه وا. نوح علیہ السلام د صائم الدهر صرف په کال کې 15 ورځې چې کومه حرام دي دا غیر روزه به نه نیولې، یا چې کله ډیر مریض بون روزه به نه نیولې، ورنه دا ټول کار روزه وا. او دغه سنت د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ، حضرت عثمان په کله کوجه کول نه، حضرت عثمان رضی الله تعالی باندې نشه پر روزه، اله نشه پر روزه په دا کوم ورځ شیطان په دغه ورځ باندې پر روزه. او خدای ورته ویل چې نه اله وینم خود افطاری دپاره هیڅ شی نشته کول، حتی چې اوبه نشته. لکه دا خو بسیږي یو څلوېښتمه ورځ سوره یو څلوېښتمه ورځ وه، نو ورته ویې چې نن خو عثمان ورته ها وینم خو د افطاری دپاره اوبه نشته کول. صحیح. نو هغه ورته وویل چې نن ستا د افطاری دپاره به څه شی پیدا شي، ځکه دا بسیج به ختم شي، دا بسیج به ختم شي. دا دی چې زما د کور نه چاپېره ولاړ دي دا به وایي څنګه به ختم شي. ورته یې اوس د مانځه نه بعد ماسپښین مانځه نه بعد زه لږ ویده شوم، نو خوب مې وکتل. څه مې وکتل؟ حضور علیه الصلاۃ والسلام او ابوبکر او عمر دواړه ورسره وو. حضور علیه الصلاۃ والسلام دوی درې واړه ناست دي او مخې ته دا خرماوې پرتې دي، اوبه پرتې دي، انګوران پراته دي. وایي ما ته عثمان ستا د افطاري انتظار دی، نن به افطاري مونږ سره کوي. نو ورته نن به د ماښام نه وړاندې دوی به رااوړي زما کور ته، وبه شهیدوي. نو بس ما شهید کړي ته به بسیج نه ختمه شي. صحیح. نو واقع یې مازدیګر نه وړاندې ورودنګل کور باندې او ورغله حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ شهید کړي او صائم الدهر. داؤد علیہ السلام دته به یو ورځ روزه وه، یو ورځ به کوجه وه. صحیح. او د عیسی علیہ السلام داغه به هر درېمه ورځ روزه وه، هغه به دوه ورځې به کوجه کوله او په درېمه ورځ باندې به روزه وه. نو دا مختلفو پیغمبرانو لپاره طریقه د عبادت مختلفه وه. نو زمونږ لپاره بیا فریضه د رمضان روزې، نو که څوک را طرف آرګومنټ کوي دا رمضان کې ولې قسم شي ټول کال کې صرف یو میاشت دی، نور میاشت دی. الله تعالی فرمایي دا زما حکم دی، ما چې کوم قوم ته کوم حکم کړی دی او ما هغه دین دی هغې لپاره. دا د جګړې خبره نه ده. لکل امت جعلنا منسکا ناسکو، دا هر امت د پاره مون مقرر کړی دی او طریقه د عبادت هم ناسکو چې دی په طریقه باندې عبادت کوونکي دي. فلا ینازعنک، لہذا دی تا سره آرګومنټ نه کوي فی الامر، په دې امر د شریعت کې. ودع الی ربک، او ته دعوت ورکوه جانب در خپل ته. انک لعلی هدی مستقیم، یقیناً تے لغلا هدی مستقیم پیدایت برابر باندې. وَإِن جَادَلُوكَ، پیغمبر صلی اللہ تعالیٰ ویتی بتا پا آرگومنٹس کی انوال کئی دا تاسو داسو لکولی دا مستقیم دی گرمائی کیولی مسکوئی. حالکہ دا اللہ تعالیٰ دا غسیولی دا طریقہ دی عبادت تستاسو دا ایک قائم دی. پیغمبر صلی اللہ تعالیٰ وی چاہ سر پا آرگومنٹس کے دلائلو کے نم خلی
हाँ और डिसहटके की बोलना खलक बराबरी अगर तरफ इतना दिन दे होता है सही करा सही और कदई झगड़ा करे वाइन ज्यादा लोग अकदीता सरा आर्गुमेंट सो दलाइल वही फकुल तो आया अल्लाह आलम अल्लाह ताला खालिम दे मा तामलून पागामल चिता सोए कवई अल्लाह यहकुम बैनकुम अल्लाह ताला व फैसला कई निस्तास के यौमल क़यामत और क़यामत फीमा कुंतुम फी तख्तलिफून पाग मुआमलात के जिता स्वादी की यो बसर इख्तिलाफ को अलम तालम आयात ने खबर अल्लाह के अल्लाह ताला यालम मा फिस समाए दे पूरी पाशे बाले पीजने आशे के आसमान के दे अज़मा के दे इन ज़ालिक फी किताब यकीनन दा टोलस परकत के प्राप्ति किताब माना रिटन डॉक्यूमेंट्स की इन ज़ालिका अल्लाह यसीर यकीनन दा कार अल्लाह ताला बाने आसान दे सशवी दी दाम खुदा त मालूम दी सकीगी दाम अल्लाह त मालूम दी और सबकीगी दाम अल्लाह त मालूम दी यानी द खुदा पर इल्म के द माजी हाल और इस्तिकबाल फर्क निश्ता द तेरे जमाने द मौजूदा जमाने द रातरे जमाने द खुदा द इल्म पर हवाला बाने सफरक निश्ता द फर्क खुदा होता है किया द माजी ने खबर करा द हाल नम ने खबर मुंह पता से क्यों द हाल नम की खबर तुम कर सकीगे सही और इस्तिकबाल कोई चाह पता नहीं था तो मुस्तफिर क़यामत अल्लाह ताला वही कि हर माइन्यूट इशू तर क़यामत पूरी की क़यामत का बाद बकीगी अकुल जमा पहले की जिक्र दल ज्ञान कंट्रोल कोई मां मक्के न प्लेन करी लिहाजा दा जमा पहले की सूरह अल हदीद विश्व में पारे आयत नंबर 22 मा असाब मिन मुसीबत फिल अर्ज़ रसीगी इस मुसीबत फिल अर्ज़ पज़मका की यानी मालियात की इमा के माना यानी स्टा बिलोंगिंग्स की स्टा बिलोंगिंग्स की तकलीफ का तो बस वला फी अनफुसिकुम अनफ बदनो उस्ताद के इल्ला फी किताबिन मगर दा पलिकली डॉक्यूमेंट की दी अल्लाह मख्की ने लिखी दी मिन क़ब्ल अन नबरा क़बल दे रिलीज कोरोना मुंगला रिलीज करे नो सीधा मुंग अल्लाह ताला वो लिखी दी हदीस की राजी पैगंबर अलैहि सलाम फरमाइन अल्लाह का तबा मकादीर अल खलाइक क़ब्ल खल्क़ अस्समावात वल अर्ज़ ब 50,000 सना अल्लाह टोल मामलात दुनिया लिखी दी दुनिया ने पैदा कोल न 50,000 काल औलाद दुनिया ने पैदा कोल न 50,000 काल औलाद ये वजह को न्यूटन वही सो न्यूटन अब वो कि अल्लाह ताला कायनात पैदा कर अल्लाह ताला सब कायनात पे लेकिन मुंगा उसको गड़ाया ऑटोमेटिक चलेगी लेकिन सही होती है सही तो कौन गड़ाए चाबी मोड़ को न चा गड़ा बैठा का न चा भाई न सनी घंटी बस आ गड़ा ऑटोमेटिक कैसे तरह चलेगा अरे चा भाई सर न्यूटन वही न कायनात तो निजाम खुदा दाद जो करे कि बस वो चाबी और करे ऑटोमेटिक चलेगी कमकल जैसे अल्लाह ताला उस यो मिनट तक पार निगरानी से सब पकड़ा न कायनात तबाह की सही था अल्लाह ताला द वाट द वजह स्कूटर वाली अल्लाह ताला द वाट द वजह गाड़ी टोल ऑटोमेटिक की गाड़ी टोल ऑटोमेटिक की और ड्राइवर शेरशाह जिधर एक्सपर्ट है और गाड़ो की तो शेरशाह लिफ्ट फ्रीवे बांधे तवज्जो तो ड्राइविंग नहीं हो कबल पकड़ा नतीजे में सही एक्सीडेंट सही हाँ नतीजे में अल्लाह ताला कायनात पैदा करी और सिस्टम में पकी डेवलप करे वो आज कही है अल्लाह ताला फरमाई वल्लाहु बिमा तामलून बसीर तास वाचकोम टोला दुनिया वाचकोम सीधा संग चलेगी सीधा संग चले न देता वही तदबीर खुदावंदी ये तो सोई सशे वटा तदबीर खुदावंदी न दाते वो मसला लिखतली सारा अहमद कि दुनिया रवाना पर तदबीर दा वो तदबीर दो किस्म दे यो द अल्लाह यो द मखलूक वो अल्लाह तदबीर यो द मखलूक तदबीर मखलूक पर ये मुकल्लफ थे जिन्हें बखल प्लानिंग करे जब रिजल्ट कर सके बल प्लानिंग बके रिजल्ट पर आजी अल्लाह ने तदबीर मुताबिक
نتیجه بنا دي څنګه دا الله د تدبیر موافق. یو ادنام یو بالکل ساده مثال به ورکو. زموږ په پاکستان کې دا ټرند دی، پته نشته افغانستان کې هم دی کنه. سمودو اوس نشته ډاکټرانو ته مت سروس نه ملایږي، نو اوس میډیکل کالج ته هم نه دي. صحیح ده چې یو زمانہ کې دا ټرند وو، او یو سړی به دا کوشش کوي زما ځوی میډیکل کالج ته راشي، چې دغه بچا ترځي نو بلاډي سخت کمپټیشن وو، بلاډي سخت کمپټیشن وو. هغه بچي به تمام مرتبه بیګار په ټیم پاګه په درس کې دا وایي الله تعالی په انسانانو کې مختلف الیمنټس لګولي. خود چا یو الیمنٹ ایکټیویټ شوی دی، چا بل الیمنٹ ایکټیویټ شوی دی. د دې وجه ټینډنسیز مختلف دي. د دې وجه میلانونه د انسانانو په ټول خلکو یو طرف ته میلان کوي، د دوړو نه د یو ورو میلان یو طرف ته د بل میلان مقجا ذکر دا الیمنٹ ایکټیویټ شوی دی، دا بل الیمنٹ ایکټیویټ شوی دی. صحیح. او د بچی میلان ته ګوره، ان د بچی واچ کوا تزویر دې یا لور دې دا واچ کوا چې د میلان کوم طرف ته دی، کم پروفیشن طرف ته دی، هغه څه ول هیلپ او سپورټ ورکوا. صحیح. او کته په پوسټ کې نه نه دا اکادرې دا من ډاکټران دي، تمام ډاکټر دي، الکه دا هغه الیمنٹ بلینکینګ نه کوي، بس حقیقت کې لایټ نشته. صحیح. د دې وجه هغه میلان هغه طرف ته نشته، نو هغه ته چې کوم شی بلینکینګ کوي، کوم الیمنٹ هغه ته کنه کوي، چې کوم بلینکینګ نه کوي هغه طرف ته پوښ کې نه، هغه بل چې کوم بلینکینګ کوي چې ته پوښینګ دې طرف ته ورکې نو انته مافیوس شي، او چې کوم طرف ته هغه خپل میلان یې غوړ پیو شي، نو د دنیا کې نه داخل شي. نو ته ډاکټر ګور شي، نو ته نو هیڅ نه جوړ شي. خبره نه کړه خاطر کوم نه واچ کا چې د میلان کوم طرف ته دی. ځکه الله تعالی الیمنٹ تقسیم کړی انسانانو کې د دنیا د سموث چلولو لپاره، دا لازمي خبره ده. نحن قسمنا بینهم معیشتهم فی الحیات الدنیا. الله تعالی فرمایي د دنیا د سموث چلولو لپاره ما سورسز اف انکم هم انسانانو کې تقسیم کړی، سورسز او مینز اف انکم دا هم انسانانو کې تقسیم کړی دي. او ما تاسو ته درې قسم دي. څوره دي؟ یا د لیوډي هوډ لپاره به درې طریقې خلک استعمالي دنیا کې. دا نور به راغلي برانچونه دي. نمبر اول الصلاحیت الدماغیه، منټل ایبیلیټي. څوک پیسې ګټي په سمانه په دماغ باندې، او القوا البدنیه، څوک پیسې ګټي په سمانه په لاس او خو باندې، او دریم الوسائل المادیه، څوک پیسې ګټي په انویسټمنټ باندې، څوک پیسې ګټي په سمانه په انویسټمنټ باندې. هغه انویسټ کړي د سورسز او رزق بس انویسټ کړي دي او کور ناسته ولا پیسې راځي. صحیح. څلورم هیڅ شي نشته، څلورم شي نشته، بس دا درې دي. صحیح. څو دي؟ دغه درې دي. نو ما ته چاوي نه څلورم پکې فراډ دی، ما یې هم دماغي صلاحیت او په غلطه طریقه، ځکه دا فراډ مسله نشي کولای. فراډ په اړه دماغي صلاحیت پکار دی، کنه پکار. صحیح. نو الله تعالی فرمایي چې ما صاب من مصیبت، او دا ځکه الله تعالی تقسیم کړی دي چې کوز دا درې واړه شیونه یو انسان لور، یو انسان هغه به خدای دا وکړي، او بیا بچا ته محتاج نه دی، نو سوچ ته محتاج نه هغه سوې بیا هغه به وایي خدای نه. یو طرف ته الله تعالی یو انسان له دماغي صلاحیت دومره کړی چې جینیس پیدا کړی دی. څه کړی دی؟ جینیس پیدا کړی، نابغه دی. جینیس پیدا کړی، نابغه دی. پی ایچ ډی هم ټاپ کړی دا، تر اوسه پورې دا هغه کار چاره نه مات کړی. صحیح. او بل جانب ته هغه جټ او انپړ میکسیکن ته محتاج کړی. صحیح. چې کوم د لاس په کار کول شي دا جینیس سره نشي کولای، دا جینیس سره نو د هغه لاس په کار لپاره نه هغه میکسیکن ته محتاج دی. پلیز. صحیح. بیا موږ میکسیکن غریب قوم هغه ته لګیږي، مینت ورته کوو دا پلیز دا کار مکمل کړه، پلیز. اوکے I will give you a little bit more. صحیح. اوس انت ته وایي دا جینیس سره دا ان ایجوکیټډ سړي ته دا مهنت کوي، الته هغه ماستر دی او د سبجیکټ دی، الته هغه ماستر دی او په دې دنیا چلیږي، په دې دنیا چلیږي. ورفع بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعض سخريه. الله تعالی فرمایي ما تاسو یو بل باندې دا کنټرول کړی، یو بل باندې دا یو بل ته محتاج کړی ليتخذ بعضهم سخريه. ورپسې الله فرمایي but you may not think about that ورحمت ربك خير مما يجمعون. You should think about ایمان and Quran. ځکه دا د صلاحیت دماغي نه، د بدني قوت نه، د انویسټمنټ سب د ټولو نه پرایورټي ده هغه د دوه شي سره. ما صاب من مصیبت نرسیږي سو مصیبت په لارځه پزمکې ما معاملات استادو کې ولا فی انفسکم،
او نپ بدنو استاذ کے اللہ فی کتاب مگر دالی کلی دی اللہ تعالی من قبل ان نبرا قبل دری رزق رد دینا ان ذالکا یقینا دا خبر پا اللہ تعالی بان ڈیرا آسانا دا خدا سزا پتہ دا زر کالا پس پس کی گی یو ملین کالا پس پس کی گی یو بلین کالا پس پس کی گی ردیو یہ غلوطہ اطلاع را کرے ڈیرا پخوا چی اذا السماء انشقت چکر دا اسمان بریزن رشی وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انْتَصَرَتْ دا ستوری با یو بل سر درام سر ماسی وَإِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ دا نور دے ببلاس کی پل ہیٹ اور تپش پا ختم کی پل رنا با ختم کی اور لکر تک تور سیال مادی پشاندہ سے فوڑ بشی صحیح وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ اللہ تعالیٰ وہ فرمائے چرا سمندرون بتوگر دا بوائل کی دا بسکی یشی با دا بوائل کیگی او وی فرمائل و اذا البحار فجرت گلیشیرز دا با مل کیگی او پا دی دنیا با یو سیلاب راشی صحیح استان زناخو اس لگی آدی دا قرآن کریم پندل دا سوکال اوڑان دے سکال اللہ تعالیٰ ویٹولو سلنو خالق تے اگر دا پتا what will happen next in future چھ مستقبل کے بعد اسے کیگی اس اللہ تعالیٰ فرمائی چھ اس تب دی مکلف چھ تدبیر بکے تب دی مکلف چھ تدبیر بکے ریزلٹ راگے ریزلٹ راگے اللہ تعالیٰ فرمائی ریزلٹ برازی زمارے تدبیر مطابق کہ اگر ستا پن اس تقدیر دے زمان پن اس بانے تدبیر دے ستا پن اس تقدیر دے زمان پن اس منگا قوت تقدیر فکوئی جو خدای تدبیر منگا معلوم دے صحیح اس کم کان کے تکے کم قدم اخلی آگے کہتا تھا خدای پلاننگ معلوم دے چلے دے پلاننگ اللہ سنگا کرے منگا نا منگو دا تقدیر مسئلہ رہا منگو دا سے چلے دا تقدیر مسئلہ رہا اور خدای کہتا ہوئی تبا تدبیر کی اور نتیجے پر آج ہمارا تدبیر مطابق کستا تدبیر زمانہ تدبیر موافق را گئے ریزلٹ پہ پازیٹیو ہوئی ریزلٹ ایسے مثبت بھئی اور کستا تدبیر اور زمانہ تدبیر مخالف مدا کو تنجی کو اجماع ورتے کی تو ماں غالب ہونے جا دے ریزلٹ پہ آگ راجی کو زمانہ تدبیر دے ریزلٹ پہ آگ راجی چکم دا اللہ تدبیر دے سارا تدبیر مطابق بند راجی اور پیغمبر علیہ السلام اور حدیث کے دیر محبت صلی اللہ خبر دیر خوازل کرا وہ فرمائے کہ احرص علی ما ينفعک پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ ان ڈیسائسو مجھ اڑے گا ڈیسائسو گا قوت فیصلہ پیدا کا لیکن انسان کی قوت فیصلہ نہیں دے حس تک کار دی کبھی دکار دے ان خبر اس کو پڑی ہے سبانا برس بیٹھا تھا وہی او ناؤ آئی کیم ٹو نو 2+2 میک 4 اس زمان ذہن ترا چھ دعا او دعا او دایشن سلور تے جوڑی جو میں نے واقعا خبر پرنا بدت کر رہا آغا زمان ذہن کے نو صحیح لیکن مونگا پختو کی ضرب المثل دے وہی چھ وعدہ تیر سی نکلی دیا پدے والو سبا لیکن نکلی اکلا پکاری تو شمس وعدہ رکھارا صحیح تو شمس وعدہ تیری سی او بیا بل پکار ہوئی چھ شمس وعدہ ہوئی او میں نکلی میں تکتر ہوئی مونگا ورکوز پدے والو سبا اب وعدہ کی پکار ہوئی نو دا ہر یو شے دا پر خپل ٹائم وی پر ٹائم باندې فیصلہ کول بلکہ بعد اوقات امیڈیٹ ڈیسیژن کولی کہ امیڈیٹ ڈیسیژن نہ کی ایک پر کریٹر مایا اور ډېر لوی افراطفری پیدا شي د دې وجه نه قوت فیصله دا د انسان په کمالاتو کې یو کمال دی چې دا سره ډېر ډیسایسیو دی ان دا کنفیوز نه دی د کنفیوز دی فیصله کوي ډز ورکوي صحیح بعد اوقات دا فیصله نه تو بلکې یو لطیفه ده دا بابری مسجد په انډیا کې یا تاسو ای باندې ډېر لوی هنګامه وا ډېر مودې هندوانو او سودله په جنگونو شو مسلمانان شهیدان شو یو ورځ اخبار کې سار وخت راغلی بار اسلام آباد اخبار کې سار وخت راغلی چې او بل عاقبت ہندو بابری مسجد میں داخل ہو گئے مسجد تک نہ وطن اور ساری رات رام کی عبادت کرتے رہے بل پوجا کو نہ بل سے طریقے وا نہ زمین مر گئے رہے تو وزیرستان اس کو پینٹی رہے او اللہ نو ما ورته ما ورجه ها مېرا اده څو وخت دې مانځه پسې نو دې بستر کې کوټه یې څنګه نو ما ورجه ها ما غینوان بابری مسجد ته ورننه وته ما بابری مسجد ته ورننه وته نو دې رانی په خور څه څه چې ورننه وته کوم مصیبت اخته صحیح یو کنفیوز سچویشن چې دا به سکی نه پابه کیږي اوس به سب پته ولګي چې اوس څه کول تر اوسه خو یې موږ باندې نوځو موږ باندې نوځي وچلو یو فیصله وشو خدا که بدل اوس به څه نتیجه راوځي صحیح نو فیصله پوری طور یعنی کول پکاري هیزیټیشن والا سړی د کرم څخه فیصله نشي کولای دغه اکثر گاڑی تللی دغه اکثر
ګاډه ترې ځکه دې په دې کنفیوز شو خېجم ورته کوونه خېجم پر کلمت کوونه خېجم اکثر ګاډه دې نمشي او دې پاتې شي خدای بنده خو زر په سره کوا و یا زم او یا نظم دلته په امریکا کې وایي یس یا امن وایي زر وایي یس ما په دنیا سړي وته نو وکیسو دې باندې زه باندې روان تفسیر نو تراوي ټول یې دې نه وخت للی مې او زبا الله سبحانه وتعالى کې الحمدلله ما ورته په صلاح مونږ ته هغه جام په موټر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل چې احرص علی ما ينفعک کوم شی چې په شریعت کې جایز دی او ته په دې پوهې چې ستا پکې نفع هم ده صحیح فائدہ نه پکې دنیوي یا اخروی یا دینی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي هغه کې ایګل شه ان ور باندې کې سټپ قدم اخلا ولا تعجز کمزوري مخکار ورته لکېګه ما هیڅ کېګه ما ڈسائڈ فیصلہ کا اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے کہ یہ مسلمان نو واستعن بالله فیصلہ کو دے وکړه په امداد الله نه غواړه چې خدای ته په اوس خیر واچي فیصلہ مې وکړه اوس په کې ته خیر واچي واستعن بالله او پیغمبر اسلام فرمایي وان اصابك شيء کنتیجه ستاد توقعات برعکس اعلی چې ستا کوم ایکسپیکټیشن دا غیر برعکس نتیجه رااله نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي فقل ما شاء الله وما قدر انت دا وایا دغه خدای خو دغه خدای تقدیر ولا تقل داسې بالکل مو وایا لو ان فعلت كذا لكان كذا وكذا راغو داسې کړو نتیجه ولا شي کدا څنګه کړو بیا بداسیو پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي فقط شیطان له ایکسس ورکه سبب دربارې غدور اٹیک کړی چې ایمان به ځخه کړی چې دا سړی ډېر کمزور دی دې سړی ایمان په ځای نه دی د اف مسله ډېر استعمالي اف ايف کچاري پښتو کې موږ کچيري او اردو کې موږ اگر یا فارسی کې موږ اگر معنا ها نو الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي دا اف نه استعمال عربي کوي لو ان فعلت كذا کچاري مې دا ابن عباس رضی الله تعالی عنہ سره سره ناستو ابن عباس رضی الله تعالی عنہ ته وی لولا نباح قلبنا الليله لسرق متاعنا يرجي بیگا که زمون سپینه غپلې موږ لور شو دا کوان نه وي نو دا کوان غلا راغلو او زمون کو سپینو غپلې نو بس موږ لور شو ابن عباس له غصه وکړه ته مسلمان او کېږي الحمدلله مسلمان دې مسلمان دا عقیده نه مسلمان دا عقیده نه په لو باندې یقین نه ساتي کچری دا کنوش کچری دا it means چې ستا محافظ پیدا صحیح پیدا به لسنو په کور کې الله تعالی ته لوټل غوښته دا خو لا پرې د ارمي د درمو راړه بیا به ملسلوي دا لو کلمه بالکل نه استعمال وا حضور اسلام فرمایي اياک وکلمه لو د استدې کلمې نه ځان بچ کوا دا د سړي عقیده کمزوري کوي صحیح یعنی شور یا پار مسله کې خبره څه کومه کې شور کوا لکه دلته و یس بس یس یا نو موږ ورته بیان شو د یس نو په ځای باندې موږ ورته بیان حالانکه خبر خو بس ثاني دی مختصر غو خبره بس یس نو الله تعالی فرمایي چې دا سورم سيزونه چې کیږي دا خدای لپاره آسان دي الله ته پته ده او الله تعالی وایي چې به وګوره کتا ته خیر ورسېده دنیا کې یا تکلیف ورسېده نو په دې تکلیف رسېدو باندې ډیساپوینټډ کېږم ڈسپوائنٹڈ کیے گا او په دې خیر حاصلې دو باندې بریتان رتاو مورته متکبر کېږي صحیح پر پسې فرمایي چې لیکنا تاسو ولا ما فاتکم دادین پارا چې تاسو ډسپوائنټډ نشئ نا امید نشئ پاشه چې کم تاسو مسک کم شي الله تعالی فرمایي وداسه لیکنا تاسو ولا ما فاتکم دا صلاحیتونه ختمي دا د کوالټیز ختمي دا د ټیلنټ ختمي دا څه وکوا بس اوکے صحیح تور بناوت موږ په څو کې وایو بناوت بس لیکن لا تاسو در پښتو دا خبرې نه کړم دا ډېر ښه دین ته نږدې دي خو موږ صحیح اپلای کوو نه لیکن لا تاسو ولا ما فاتک کله کله زما متعلق د پاکستان کې څو پروپاګاندا کوي د قانون ډېر پښتون خو پرسته
ورته مزيه قوم پرستی دا سبده خبره نه ده قوم پرستی دا بده خبره خو ما زما قوم پرستی دا کلمه د دین مقابله کې نه راوسته نمبر اول نمبر دویم دا قوم پرستی پښتون قوم پرستی دا ما کړه د بل قوم د توهین ذریعہ نه راغلی صحیح او پیغمبر صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې من دعا الى العصبيه فليس منا چا چې قومي تعصب طرف خلق راوبل دا زما امتی نه ده ومن مات على العصبيه فليس منا د چا چې دغه عقیده او د مرشد زما امتی نه ده ومن قاتل على العصبيه فليس منا فقومي تعصبات کې چې جنگونه وکړل دا زما امتی نه ده یو صحابي فورا ځکه عرب هم ترایبل خلق دي او قبایل خلق دي صحیح زاغه دې کې خطه پیدا شو نو ویږي پیغمبر اسلام ورته واحد من العصبيه يحب الرجل القوم داجي عصبيت او ناروارت سړي خپل قوم خوخي سړي خپل قوم خوشي پیغمبر علیه الصلاه والسلام ورته بل العصبيه ان تعين اخاك على الظلم دا عصبيت معنا دا چې د قوم مرګتیا کې غیر کې غي ظلم کوي دې ته عصبيت وایي هر چې محبت قوم سره د جنس کې دی صحیح تاسو نه اوس موږ تا پښتانه کوم وایي د موږ پښتانه خو دې مرای د خپل ځان نه خو ځان نه نفرت دی ځان نه نفرت چې ځان نفرت یا انسان ځان سره قوم محبت کوي ځان به خوشي اله په ځوان کې څه تګدو کړی شي اګه ځان نه نفرت پیدا شول ته بیا خودکشي طرف ته ځي خودکشي سره ورته نه ځان ځان ورته بدی شي پر ځان ورته بدی شي صحیح لیکن لا تاسو ولا ما فاتکم دا دې د پارا چې تاسو نو امید نشئ پاوشه چې کوم تاسو نه مسوي دي ولا تفرحوا بما آتاکم دا چې متکبر شئ پاچ الله درکړي دي نو تاسو هته متکبر کیږي بما ستا مال دے متکبر کیږي بما ستا عزت دے متکبر کیږي بما ستا پراپرټی دا متکبر کیږي بما ستا لوی جاب دے متکبر کیږي بما دا خود الله ورکړه دا تاسو دا کنيستا سترګې سلوړ ملي وګونه دې نور خلکو نه غټ ندي شیدم نور خلکو نه مضبوط ندي تاسو ربم یو ډیګري دې نه خټي ګري نور خلکو سره غریب 7 لیول کې کار کوي صحیح اللہ تعالیٰ فرمائی دا خدای و تقسیم دے ولا تفرحوا بما آتاکم فدی باندې موشو بریتانو الله تاو مور کړه ان الله لا يحب كل مختال فخور الله تعالی متکبر بنده ما فهم واپس پر سبق تا کیا لم تعلم ان الله یعلم ما فی السماء آیاتنے خبر چ اللہ تعالی پوری پانچ آسمانوں کے دے آسمان کے دے والارض ما کے دے ان ذالک فی کتاب اٹو شنا زمکه کی کاس آسمان کی دا اللہ سره فرقت کے لکھلی او ان ذالک علی اللہ یسیر دا کار اللہ تعالی کا دیر آسان دے اللہ تعالی کو محکام خبر دے جس شی دی ماضی کی اور ما یکون خبر دے جس اس کی یا مستقبل کی بچی الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسول محمد وآله وصحبه اجمعين اللهم ربنا ارحمنا بالقرآن من ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا واذكرنا تلاوته وانا الليل وانا النهار فالله خير حافظ